نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين صدق الله العظيم. سورة بقرہ اولنے پارا یوسل پنزد رشتم نمبر آیت دی دادی آیاتونو دا مخی آیاتونو سر ربط و مناسبت دا دی چی پا مخی آیاتونو کی دا یہودیانو دا دروغ دعوی تکذیب ذکر شو پا دی آیاتونو کی ہم دا یہودیانو دا دروغ دعوی تکذیب ذکر کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا عبداللہ ابن سوریہ یہودی راغی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تے ہوئی چھ منگا پہ ہدایت باندیو او تزمنگا تابداریو کا تب پہ ہدایت باندشی. اللہ پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تدا آیت کریم نازل کو چی یہودیان عیسیان دی تاسو توئی چی تاسو تابداری زمنگا اکین پہ ہدایت باندی بشی دی تجواب ورکا چمنگ ملت ابراہیم علیہ السلام تابداری کو چاگا سراسر ہدایت دی. یہودیان سرد دی چھ دا عیسیٰ علیہ السلام و دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انکار کئی دا دی کفر باوجود ذات پہ ہدایت ہوئی. عیسیان دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دا انکار سارا کفر توڑی دل دا دی کفر باوجود دی ذات پہ ہدایت باندی ہوئی. او دا ہر مسلمان دا پارا دا لازم او ضروری دا چلی با تمام پیغمبران بنی کہ موسیٰ علیہ السلام دی کہ عیسیٰ علیہ السلام دی او کنور انبیاء کرام علیہ السلام دی جکر مسلمان دا ایمان دا پارا دا ضروری دا چلی با طول پیغمبران بنی. عیسیان دا پیغمبر پہ انکار کافر شو. یہودیان دا پیغمبر پہ انکار باندے کافر شو او دا دی کفر باوجود دی اخبر دن تا اگا دا ہدایت دن ہوئی. اللہ پاک فرمائی چھ دا ہدایت دن ندی بل دا ابراہیم علیہ السلام چکم ملت دی کم طریقہ دا اگا دا ہدایت. ابراہیم علیہ السلام یہودی نو یہودیان دا دروغ ہوئی چھ دا یہودی ہوئی. ابراہیم علیہ السلام عیسائی نو عیسائیان دا دروغ ہوئی چھ ابراہیم علیہ السلام عیسائی ہوئی. حالانکہ دا دوار جماعتونا دا ابراہیم علیہ السلام نا دیر رستو پیدا شوی. ابراہیم علیہ السلام آد اللہ پاک دا یو او اللہ پاک دا یوالی او دا عقیدید توحید عقیدہ لگنا. ابراہیم علیہ السلام دا اللہ پاک تابداری کو دا اللہ پاک سر شریکان نہ لٹو او دا ظالمان خدا اللہ پاک سر شریکان لٹئی او دا غیق بل دن تا ابراہیم علیہ السلام ہم منسوخ کئی. اللہ پاک فرمائی چھ ابراہیم علیہ السلام اگر شرک کے مبتلا نو او تاس مشرکان پر شرک کے مبتلا ہے. پہر شریعت کے دری خبری بھی یہ اصول بھی دین کلیات او قواعد بھی او دریم جزئیات او فروع بھی. اصول اگا عقائد دی دا طول پیغمبرانو پر دین کی عقیدہ یو عقیدی پر لحاظ سر پیغمبرانو کی اختلاف نو. آدم علیہ السلام ہم یو اللہ منو، نبی علیہ السلام ہم یو اللہ منو.
آدم علیہ السلام هم دا اللہ پیغمبرو او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم هم دا اللہ پیغمبرو نور پیغمبران دی منل آدم علیہ السلام هم اخیرت منو او دا نبی علیہ السلام پور طول پیغمبران اخیرت منو پا عقیدہ کی یو دا پیغمبران اتفاق پی اصول کی عقیدہ کی دا طول پیغمبران عقیدہ دا یو بل سر مکمل برابر ہوا عقیدہ کی اختلاف دا پیغمبران نو دیم کلیات و قواعد دی دا کم نچ مسائل روزی دا کم نچ جزئیات روزی دا کم نچ فروع روزی دا کم نچ احکامات روزی دی قواعد او کلیات طویل شی ملت دا ابراہیم علیہ السلام و دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ملت دیو او درین جزئیات او فروع دی چاہی طویل شی شریعت نجزئیات او فروع او مسائل نپدے کی دا زمانے پہ اختلاف سرا یا دا زی پہ اختلاف سرا پدے کی تبدیلی رازی دا یو پیغمبر پتن کی یو شان مسئلہ بھی دا بل پیغمبر پر شریعت کے بل شان بھی اختلاف پا مسئلوں کی دا پیغمبران بھی لکہ دا آدم علیہ السلام پتن کی او دا آغا پر شریعت کے دا خور سر نکاح جائز ہوا دا نبی علیہ السلام پر شریعت کے نا جائز یوسف علیہ السلام پتن کی بندگانتا سجدات تعظیمی جائز ہوا او دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پتن کے ناجائز تھا شریعت کی پا مسئلوں کی اختلاف رازی شیخ التفسیر علامہ ادریس کاندیلوی رحمت اللہ علیہ دا دیو نیز بہترین مثال کی کرتے امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دا مذہب اصول دی او دا غی لان دا امام سے شاگردان دی غی مسائل راوست دی امام سے مجتہد مطلق دی اور امام سے شاگردان مجتہدین کے مذہب دی اگر شاگردان امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سرد اصول اللہ اختلاف کردی دی پا مسائل کیو امام سے یو سنگا مسئلہ استرداغی مقابل کی شاگرد بل شاگرد استرداغی نگور اختلاف پا مسئلہ کی اشتا خو اگر اصول لی چکم امام سے بلا جوڑ کردی بنیاد یو دی او مسائل جدا دی دا مثال دا پیغمبران دا دین دی دا دین پا لحاظ سر کول پیغمبران یو دی او مسئلوں کی اختلاف شتا او دا مسئلوں اختلاف دا بد ندی دا عقیدی اختلاف بد دی سلور مذہبا پا عقیدہ کی یو نم لری اہل سنت والجماعت او پا مسئلوں کی اختلاف شتا یو دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پا مذہب روان دی پا مسئلوں کی بل امام شافی سے پا مسئلوں پس روان دی بل امام مالک سے پا مسئلوں پس روان دی او بل امام احمد بن حنبل سے پا مسئلوں نگور مسئلوں کی یو بل سر اختلاف ساتھی وہ با عقیدہ کی یو دی او دا اختلاف غلط نردا ٹکری او دا اختلاف رحمت پیدا گناہ ندا او دا عقیدی پر لحاظ سر اختلاف لکہ دا سمر اہل باطل دی دا عقیدی پر لحاظ سر دا جدا دی پا مسئلوں کی دی تصور غلط یا ٹک نہ ہوئی عقیدی غلط دا لکہ مثال بریلیان حضرات ناغی سر دا منگ اختلاف دا مسئلے ند اختلاف دا عقیدی پا مسئلوں کی امام شافی سر دا منگ اختلاف دا داغا مذہب سر دا مذہب اختلاف دا ناغی تمام غلط نہ ہوئی ناغیزان لمذہب دی زمانزان لدی واقعدہ کی یو دی پنچ پیریان دی نباقعدہ کی وسلموں کی اختلاف دی پا مسئلوں کی اختلاف من نہیں آدی ٹک دا مسئلوں کی ممسنسوی اختلاف دا عقیدی خطرناک غیر مقلدین دی اختلاف دا عقیدہ کے لئے پا مسئلوں کی اختلاف من نہیں آدی غٹا مسئلہ دا عقیدی دا کہ پدی بانے کم فتوہ لگی دا دا مسئلے دا وجہ نہ لگی چلی امین ہوئی ہوں کہ نہ ہوئی یا دیا تیز بھی ممکن پا مذہب ہو مسئلے دا وجہ فتوہ نہ لگی فتوہ چی لگی پدی باندی دا عقیدی پا بنا لگی دا سمر ڈلی سی جوڑی شوی دی او دا دری او یا ڈلی با کمی جوڑی گی دا پا عقیدہ کی جوڑی گی پا مسئلوں کی بدا نہ جوڑی گی
درې اویا ډلې کې به یوه جنت ته ځي عقیده به یې ټیک وي، دوه اویا به جهنم ته ځي عقیده به یې غلطه وي. اوس که وایي چې د مسلو والا چې عقیده کې ټیکې خیر دی، لکه امام شافعي صاحب سره اختلاف شته په مسلو کې عقیده کې ټیک وي. امام احمد بن حنبل صاحب، امام مالک صاحب یا څلور مذهبونه خپل منځ کې اختلاف د عقیدې غلط دی، اختلاف د مسلې ټیک دی. او دغه اختلاف دا د پیغمبرانو په خپل منځ کې او په مسلو کې، دغه اختلاف د صحابه کرامو په خپل منځ کې په مسلو کې خو په عقیده کې یو، او د اهل حق پہچان داري چې دی په عقیده کې یو وي. که ظاهري چې اختلاف رام شي خو عقیده به یو شان. الله پاک فرمایي چې ابراهیم علیه السلام د مشرکانو د قبیلې نه نو. حضرت ابو هريره رضی الله عنه فرمایي چې اهل کتاب او خپل کتاب تورات لوست په عبرانی ژبه کې او د هغې ترجمه به کول په عربی ژبه کې. صحابه کرامو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه تپوس یره چې دا خلک موږ ته تورات لولي او د هغې ترجمه کې موږ ته په عربی کې، نو موږ د دې باره کې څه وایو؟ الله پاک آیت نازل کړ چې تاسو تصدیق مه کوئ او تکذیب مه کوئ، ځکه په تورات کې خو د ځان نه لیکل کړي دي. نو اصله د ځانه خبرو ته تاسو ټیکو وایئ بیا هم غلطه ده. بل په تورات کې څه خبرې سمې شته، نو اصله هغه ټیک ته غلط وایي، نو غلط ویل هم ورته ټیک نه شو. نو مه یې تصدیق کوئ او مه یې تکذیب کوئ. او الله پاک آیت نازل کړ چې دوی ته وایي چې پاک کتابونه زموږ ایمان دی چې الله نازل کړي، نو که دوی پکې د ځان نه لیکلي دي موږ هغه نه منو. او بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته الله پاک یو قاعده په قرآن کریم کې یو آیت په طور قاعده نازل کړ. که څوک وایي چې موږ ایمان وروړو لکه یهودیان یا عیسایان وایي چې موږ ایمان وروړو، څنګه ایمان به وروړو؟ الله پاک دی ته وایي چې تاسو ایمان به وروړئ لکه څنګه چې ایمان صحابه کرام وروړي. ایمان د صحابه ستاسو لپاره پیمانه شو. که تاسو وایئ چې ایمان وروړو څنګه وروړو؟ صحابو ته وګورئ، د صحابو ایمان د زړه نه دی، نو ستاسو ایمان به هله مقبول وي چې د زړه نه وي. صحابه ټول پیغمبران مني، تاسو به هله مسلمانان یې چې ټول پیغمبران ومني. صحابه نبی علیہ السلام او قرآن مني، تاسو به هله مسلمانان شئ چې تاسو نبی علیہ السلام او قرآن کریم ومني. دا آیت کریمه دلیل دی د اهل سنت والجماعه د عقیدې. د اهل سنت والجماعه عقیده دا ده چې صحابه کرام دا د حق دپاره معیار دی، د حق پیمانه ده، د حق پہچان دی. که یو سړی وي زه عمل کوم هله به قبلیږي چې د صحابو په شاني، او که یو سړی وي زه ایمان نه وړم هله به قبلیږي چې د صحابو په شان وي. صحابه دا د معیار د ایمان شو. لکه حق او باطل پیژندل غواړي صحابو په خلاف شي. که یو کار صحابو کړي دي او ته وایې چې دا کار ګورم چې ټیک دی او که غلط، نو که صحابو کړي ټیک دی. او که یو کار داسې چې صحابه کرامو نه کړي او ته د ځان نه شروع وکړې، نو په دې ځای کې ته خطا شو. دا زموږ ایمان دی. او په دې ځای کې موږ مسلمانانو ته دا عقیده واضحه شوه چې صحابه کرام دا په مخ د ځمکه د پیغمبرانو نه بعد نیکان خلق تیر شوي، ځکه الله پاک هغې معیار جوړ کړي. اوس که صحابه ټیک نه وي نو الله به چېرته هم نه وویلې چې تاسو د صحابو په شان ایمان راوړئ، خو صحابه ټیک خلک. او زموږ د اهل حقو پہچان دا موږ وایو چې دین اسلام الله پاک نبی علیه السلام ته ورکړو او په مخ د ځمکه باندې خپروونکي د دین اسلام دا صحابه دي. نو که یو سړی صحابه ډایرکټ نه مني هغه هم ګمراه او بېدین او بېلارې دي، او که یو سړی ښکاره وي زه منم او شاته وي نه منم، نو دا سړی هم بېدینه ګمراه او بېلارې دي. لکه د هغې مثال امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمایي چې مسله اول اخلمه وی د قرآن نه اخلم، که مسله مې قرآن کې بیا نه مونده نو بیا حدیث کې ګورم،
او که حدیث کی وی بیان ہوا نبی په قول د صحابی کې ګورو او که قول د صحابی کې نوا نبی او خپل اجتهاد ګورا امام سے وی اجتهاد او قیاس په الله کوي مجتهد چې هغه اول قول د صحابی وګوري کاغه کې نوا نبی او داغې نه بعد راځي خپل اجتهاد وکړي ګورا امام سے صحابو سره څومره مینا او زمونږ اهل السنه والجماعه په دینوم کې صحابه منګه ځان تسوایو اهل السنت والجماعت اهل السنت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سنت تابعدار والجماعت د صحابه کرام په نقش قدم روان وګوره زموږ مقصدی اهل السنت سنت مراد د نبی علیہ السلام سنت والجماعت مراد صحابه ومنګه نبی علیہ السلام امنو او صحابه منو او باز خلق تی غیوی منگا صرف با اصول قرآن و حدیث نبدید که دی صحابو پسند زی دی بیا ڈارے که منگا اللہ دا پیغمبر منو دا بلچانا منو منگوی زمانو اہل سنت والجماعت دی منگ اللہ منو پیغمبر منو صحابا منو دا زمانگا استاذ و پہچان دی او بل صحابہ کرام دا نبی علیہ السلام دا کلاس براہ راست شاگردان دا صحابو تربیت نبی علیہ السلام کڑی او دا صحابو سفارش نبی علیہ السلام تا اللہ پاک کردو دا خود پا موقع صحابو نا غلطیو شو اللہ وی تو تمافیو کر او دا صحابو دا پار دعا نبی علیہ السلام مخت سمرن ایکان خلق او صحابہ کم خلق دی دا اغا خلق دی چا اللہ پاک دی پا قرآن کریم کی بار بار اخبر رضا اعلان کردو اللہ وی زرد خوشحال رضی اللہ عنہم اللہ وی زردین خوشحال نو چې الله ته خوشاله هو نیکان خلق دي په مقدس مکه نبی علیہ السلام فرمای زما صحابه پشان دستور چې چا پس صحابي پس روان شي تاسو هدایت ته ورسیږي او بل نبی علیہ السلام فرمای زما د صحابه عزت وکړو او زمون د عقیده کتاب دی شرح العقیده الطحاویہ باقی کې دادی چې د صحابه محبت ایمان حساب او د صحابو بی ادبی او دی سره بغض ساتل دا د گمراهی علامه ده د هر صحابي نوم چې علي خو په ادب احترام باندې الله پاک فرمایي چې تاسو ایمان وروړي په شان د صحابو وروړي الله پاک فرمایي وقالوا او اذا يهوديان عيسيان كونوا تاسو شهودا يهوديان او نصارى يا نصارى عيسيان تهتدوا تاسو هدایت تورسیږئ قل تو فرمائے پیغمبر علیہ السلام بل ملت ابراہیم حنیفا بلکہ تابعداری کم دا ملت ابراہیم علیہ السلام حنیفا چاہ خالص دا ہدایت دار دا وما کان من المشرکین او نو ابراہیم علیہ السلام دا مشرکانونا قولو تاسوائی مومنانو آمنا باللہ ایمان نوڑی پا اللہ باندی وما انزل الینا پا کتاب باندی چه نازل شوید منترکا قرآن کریم وما انزل الى ابراہیم او باغ سیدکو باندی چه نازل شو ابراہیم علیہ السلام تا و اسماعیل علیہ السلام تا و اسحاق علیہ السلام تا و یعقوب علیہ السلام تا و الاسباط اولاد یعقوب علیہ السلام اسباط جمع دا سبت خاندان تو ابراہیم یعقوب علیہ السلام دول الزامن او دا ہر زوی جدا جدا خاندان مصر تچرال صرف دول اسمحسان او چکل دا فرعون حلاکت راغی او بن اسرائیل دا مصر راوطل نو پا دغا وقت دا دی تعداد پا زرگونو کی دا طول اولاد دا یعقوب علیہ السلام دا غیبچو او بل دا لسو پیغمبران نا علاوہ طول پیغمبران دا یعقوب علیہ السلام پا خاندان کرا گلی دا دی وجہ دیجا کی ذکر کی وما اوتیا موسیٰ او ها کتاب چور کرشید موسیٰ علیہ السلام تا باعبان کم ایمان دی وعیسیٰ علیہ السلام تا وما اوتیا النبیون من ربهم او با کتابونو سیفو چور کرشید پیغمبران تا من ربهم ددوی در رب طرفنا لا نفرق بین احد منهم من اس فرق نکو پما بین دا یو کس دی پیغمبرانو دا سی نکو چی بازی منو او بازی نمنو لکه یهودیان بازی پیغمبران منی او بازی نمنو عیسیان بازی پیغمبران منی بازی نمنی نمنگا طول منی ونحن له مسلمون مقتدر من خاص اللہ پاک تابدار فإن آمنوا پس کچربی ایمان روڑی بمثل ما آمنتم به پشاند ایمان استاس صحابہ کرام
فقد اهتدوا بس دی بهدایت باندې شي وان تولوا کچدي اعراض وکړ ایماننا فانما هم فی شقاق پس یقینا دی په اختلاف کې فسيكفيكهم الله فزرد چې کافی بشي استاد لپاره د دې د طرف نه الله پاک او هو السميع العليم او د الله پاک اوریدونکو په ذات دی دا فسيكفيكهم الله اغه لفظ دی چې حضرت عثمان غنی رضی الله عنه شهید کېدو او دا غوینه په قران کریم کې پریوتا هغه په دې حرف باندې پریته په دې لفظ باندې فسيكفيكهم الله دا لفظ دی الله پاک فرمایي زو استاد پر پیغمبر اسلام د دې طرف نه کافی شو واخر دعوانا الحمدلله